ډسټریکټ نوشهره چې څونه کابینه ده د ټولو شکریه ادا کوو چې ډېر په شارټ نوټس باندې نن د پریس کانفرنس د کالاباغ ډیم متعلق چې کوم دی هغه دوی راوغوښته او زه شکریه ادا کوم د ټولې کابینې د ډسټریکټ نوشهره او ما سره راغلی د سیټي تنظیم سرپرست اعلان صابر شاه صاحب چې زموږ د سیټي تنظیم پېښور جنرال سیکرټري صدیق اکبر صافي چې دویم خاص کر ستاسو سره یک جهتۍ لپاره او د دې ایشو متعلق چې کوم دی دویم ته چې راوړی زه ټول شکریه ادا کوم زموږ د میډیا ملګري دوی سره خو په څه شکل کې په رابطو کې یو که هغه د سیاست حوالې سره که هغه نور د سماجي مسلو حوالې سره خو زه نن د ټولو شکریه ادا کوم چې کم از کم دا ویلو شي چې که د دې ځای میډیا ده او که د دې ځای تنظیم دی هغوی د نوښار د خلکو چې کوم دی د دې ځای بنیادي کوم مطالبه ده هغه حق یې چې کوم دی هغه ادا کړه د کالاباغ ډیم دا ایشو چې کوم دی نو دا داسې ایشو چې دا په هر دور کې یو نه یو سیاسي پارټي چې کوم دی د خپل ذات لپاره او د خپلو ناکامو په ټولو لپاره چې کوم دی نو دا ایشو هغوی راوباسي زه به مختصراً په دې باندې خبره کوم چې موجوده وزیر الله هم دا ایشو چې راوویسته نو د هغې بنیادي مقصد دا ټول دنیا وکړه صرف پاکستان نه ټول دنیا وکړه چې دا اوس کم سیلاب راغی او دینه مخکې کم سیلابونه راغلي دي د دې صوبې چې کم دی انسانیت یې وجړه کو د دې صوبې معیشت یې وجړه کو ارسه تباہ برباد کړ موجوده حکومت چې کم دی نو د تقریبا د 14 کاله حکومت کې دوی پاتې شو دوی د خپل کارکردګي خو چې د سیلاب د روکتام لپاره او د ډیزاستر مینجمنت لپاره دوی کومې منصوبې وکړې چېرې موږ دا ویلي شو چېرې د هغې نه انسانیت او د دې ځای اولس چې کوم دی نو هغه په حفاظت کې دي دوی بنیادي طور باندې وزیر الله صاحب چې موجوده وزیر الله کونډي صاحب د خپل ګنډاپور صاحب د خپل چې کوم دی کم ناکامې منصوبې دي د هغه کم ناکام حکومت دی هغې باندې پردې اچولو لپاره اچانک چې کوم دی د بل ژبه وایي دته دا معلومه ده ښه چې د کالاباغ ډیم خلاف 3 صوبو چې کوم دی مشترکه قراردادونه پراته دي پاکستان نه بلکې د دنیا چې کوم ماهرین دي هغوی د کالاباغ ډیم په مخالفت کې چې کوم دی د هغوی رپورټونه پراته دي چې دا منصوبه د یو ډسټریکټ دپاره نه چېرې موږ دا وایو چې صرف نوښار به تباه شي دې سره چې زموږ دلته څونه زمیني ځمکه دي که هغه د مردان دي که د نوښار دي که د چارسدي دي د دې ټولو تبۍ چې کوم دی نو دغه یو کالاباغ ډیم چې کوم دی د باعث جوړېدی شي نو چې کله 3 صوبې دا وایي چې دا ډیم چې کوم دی نو دا د ملک دپاره انتهایی ناقص منصوبه ده د هغې باوجود یو وزیر الله زموږ د صوبې راپاسي ګنډاپور صاحب هغه دا وایي چې بی دا دې جوړ شي زه به وله فنډ هم ورکم ته مونږ ته دا ووایې چې په دې سیلاب کې د دونه تباهي شو د هغې لپاره تا سره فنډ نشته د هغې نه مخکې چې کوم تباهیانې شوي د هغې لپاره تا سره فنډ نشته او د دې هغه فتنه چېرې 3 صوبو پې قراردادونه پاس کړي د هغې لپاره تا سره فنډ شته نو د دې مطلب دی چې دا ژبه ستا نه ده صرف چې کوم دی نو الفاظ په دې کې د بل چا منډلې شوي دي او ته د بل چا ژبه چې کوم دی دلته استعمالوي او د خپل صوبې چې کوم دی دا خلاف استعمالوي قومي وطن پارټي دا خبره ګڼي چې وزیر الله د خپل صوبې قرارداد دې پختونخوا قرارداد پاس کړی دی چې ته د خپل صوبې قرارداد نه منې نو صوبې خلک چې کوي تا وزیر الله نه مني پکار دی چې ته اخلاقي ته جرأت مظاهره وکړې او ته استعفا ورکړې تا د حکمرانۍ او د وزیر الله په سیټ باندې د ساتلو ټول حقوق چې کوم دی ستا هغه ته دغه یو بیان چې کوم دی هغه غصب کړل نو موږ دا مطالبه کوو چې تا دغه حق بیله ته فوراً چې کوم دی مستعفي شه دویم په دې کې دا اوس چې کوم صورتحال را پیدا شو زه خو د وزیر الله د عقل ته حیران یم چې اوبه را پرېښودلې شوې د هندوستان نه هندوستان هم دونه اوبه نه شو ځان سره ساتلی دوی چې کوم دا دریابونه خرڅ کړو د ایوب خان په دور کې نو اوس دا فلډ چې راځي او دا ټول ارڅ کېږي دا عمقه منصوبې دي چې دوی په اختیار نشته نو که هغوی مثال ته خپل ملک بچکۍ اوبه را پرېښودې نو د هغې اوبو زور خو کالاباغ ته چې کوم دی نه کالاباغ دلته پروت دی او د هغوی مسلې هلته کېدي نو دانسته طور باندې د خپلو ناکام حکومت
پاغه باندې د پردې چولو لپاره ته د پردي غم د چکم دی غو مونږ له وروړو او دغه فتنه ته دوباره اوچته کړه ته په صرف پولیټیکل سکورینګ کې نو مونږ د دې وزیر اعلی د دې خبره او چې کم خلک دا خواهش لري چې کالاباغ ډیم دی جوړ شي کاغه وزیر اعلی وي او که د وزیر اعلی نه بر قوتونه مونږه مخالفت کوو په سړک به هم کوو په اجره به هم کوو د سیاسي سټیج باندې به کوو او په هر ځای باندې به دغه کوو هر هغه خلکو سره ولاړ یو چې کوم د کالاباغ ډیم مخالفت دي هر هغه سړي چې کوم نه مخالفت کوي چې کوم انسان د کالاباغ ډیم حمایت کوي کاغه وزیر اعلی دی کاغه یو سیاسي پارټي وي مونږ سره چې کوم نه مکمل زموږ سره بایکاټ دی زه خو دا وایم د دې صوبې خلکو ته چې ستاسو وزیر اعلی ستاسو د قرارداد چې کوم دی نو هغه دغه عزت نه ساتي نو د دې صوبې په هر باشنده باندې دا حق دی چې دغه پارټي او د دې وزیر اعلی سوشل بایکاټ وکړي د غم خادي سره ختم کړي چې دې ستاسو د سر دشمن دی دې ستاسو د صوبې دشمن دی دې ستاسو د معیشت دشمن دی نو په کار دی چې د سره چې مکمل سوشل بایکاټ وکړي قومي وطن پارټي په خپل ځای باندې مضبوطه ولاړه قومي وطن پارټي په هیڅ صورت باندې د کالاباغ ډیم نه حمایت کوي او نه کولی شي مونږ مکمل تور باندې کوم دی د دې منصوبې بایکاټ کو قومي وطن پارټي دا غني د آفتاب خان د مرکزی چیرمن هم دغه وینا ده د سکندر خان هم دا وینا ده د قومي وطن پارټي د هر کارکون دا وینا ده چې کالاباغ ډیم منصوبه بنیادی طور باندې د انسانیت دشمنه ملک دشمنه عوام دشمنه منصوبه ده ډیر مننه